بسم الله الرحمن الرحیم. موږ انزایم چپټر شروع کړو. دا زموږ پای کې سیکنډ کلاس ته موږ انزایمز چې دي دا زموږ سره د ارګانیک مالیکول کمپلیکس ارګانیک مالیکول کوم چې د پروتین نه جوړ دي. زموږ په باډي کې څومره میټابولیک ریاکشنز کیږي، کیمیکل ریاکشنز کیږي، کاینابولیک دي، کیټابولیک دي، دا د هغې سپیډ زیات اکټیویشن انرژي ولا کموي او سپیډ ولا څه زیاتوي. نو زموږ سره که ریاکشن په ډېر ټایم کې دی په لږ ټایم کې وشو، که ډېر انرژي غواړي چې لږ انرژي غواړي، ټیک ده. ویداوټ انزایم لایف پاسبل امپاسبل دی. اوس موږ انزایمز چې دي دوه قسمه دي، ټیک ده. نو انزایم زموږ سره څنګه دوه قسمه دي؟ یو ته موږ وایو سمپل انزایم، یو ته موږ وایو کنجوګیټډ انزایم. سمپل انزایمز هغه چې هغه صرف او صرف د پروټین نه جوړ دي. سمپل انزایم او دوز انزایمز which are made of only protein. دا صرف او صرف د چا نه جوړ دي؟ د پروټین نه. made of only protein. نو داسې انزایمز ته موږ وایو سمپل انزایم. خو دا ډېر زیات کم دي. په نیچر کې کم انزایم ډېر زیات دي. دا اوس سټار ما وخو سپوزو نو کنجوګیټډ انزایمز ډېر زیات دي. کنجوګیټ انزایمز هغه انزایمز کوم چې کمپلیکس انزایم دي، کوم چې د پروټین نه جوړ دي او د نان پروټین نه جوړ دي. موږ خو چې انزایمز پروټین ان نیچر دي، ټیک. دا انزایمز د پروټین نیچر ایکسپټ رایبوزایم. خو دا کنجوګیټ انزایمز چې دام انزایمز دي، خو په دې کې پروټین پارت هم دی، ورسره لږه حصه د نان پروټین پارت هم ده. د پروټین پارت پکې هم دی زموږ سره او نان پروټین پارت پکې هم زموږ سره دی، ټیک ده. نو د پروټین پارت ته موږ د کنجوګیټډ انزایمز وایو اپوانزایم. اپوانزایمز هغه پارت د کنجوګیټډ پروټین کوم چې د پروټین نه جوړ دی، دې ته موږ وایو اپوانزایم. کوم چې د نان پروټین نه جوړ دی ته موږ کوفیکټر وایو، ټیک ده. نو کنجوګیټډ انزایمز لارج کمپلیکس کمپلیکیټډ انزایمز دي، په کوم کې جو پروټین پارت ډېر زیات هغه اپوانزایم ده، او کوم چې لږه شانې څه د نان پروټین هغه ته موږ څه وایو؟ کوفیکټر. اوس ما تاسو ته ویلو چې کوفیکټر به څه ته اټیچ شوی؟ اکټیو سایت او سبسټریټ چې کېدو اکټیو سایت او الوسټریک سایت او کوفیکټر. سپوز دا زموږ سره یو انزایم دی، دا په دې کې شو دی اکټیو سایت. اکټیو سایت 3 نمبر د 12 پر امینو اسید نه جوړ، ټیک ده. او دې ته به څوک اټیچ کېږي؟ دې ته به سبسټریټ اټیچ کېږي. د دې شیپ او د دې چې کوم چارج دی دا به د هغې پولیپپټایډ چین ډیټرماین کوي، دلته چې کوم امینو اسید دي. خو موږ وایو دلته کې په دې کې یو بل سایټ هم په دې انزایم کې، هغې ته موږ وایو الوسټریک سایت. نو دا اکټیو سایت شو، ټیک ده، او دا الوسټریک سایت شو. اکټیو سایت ته به څوک اټیچ کېدو؟ اکټیو سایت ته به اټیچ کېدو سبسټریټ، ټیک ده. او الوسټریک سایت ته به څوک اټیچ کېږي؟ دې ته به اټیچ کېږي یو بل مالیکیول چې هغه به د دې انزایم سره هیلپ کوي. دې ته به یو پیکټر داسې اټیچ کېږي چې هغه به د دې سره هیلپ کوي. دغې پیکټر ته موږ وایو کو پیکټر یا کو هیلپر، یو کوارډینیټډ پیکټر سره به هیلپ کوي. نو کو پیکټر به الوسټریک سایت ته اټیچ کېږي. نو اوس ګوره دا پوره پروټین دی، دا اپو انزایم دی، خو دا انزایم انکمپلیټ دی. دا کنجوګیټډ انزایمز دی خو اوس انکمپلیټ دی. ولې؟ صرف پکې دا پروټین پارت، نان پروټین ته جدا پروت دی. نو چې دا نان پروټین پارت دی ته اټیچ شوی نه نو دی نه اکټیویټ کېږي. نو دا نان پروټین پارت نه دی، دی ایز ا سویچ کار کوي، مطلب ایز ا سویچ آف او سویچ آن. د انزایم آن کوي، انزایمټ اکټیویټي اپ کوي او آن کوي. نو اوس خو دا صرف پروټین دی. نو دې ته به زه څه نوم وایم؟ دا زموږ سره شو اپوانزایم. پروټین پارت اف د انزایم ته موږ څه نوم وایو؟ اپوانزایم. کوم چې نان پروټین پارت دی دته موږ څه وایو؟ نان پروټین په دې ته موږ کوفیکټر به وایو. زه هم دقه خبره کوم چې کنجوګیټډ انزایم زموږ سره دوه حصې دي. یو پروټین پارت دی کوم چې اپوانزایم شو، یو نان پروټین پارت دی کوم چې کوفیکټر شو. چې کله کوفیکټر دې ته اټیچ شي، کله به اټیچ چې کله د انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړوي، انزایم سبسټریټ سره ملګري انزایم ریاکشنز کوي، نو هله به ورته دی اټیچ. چې کله ورته دی اټیچ شو نو بس بیا به دی اکټیو شي. اوس به موږ مخکې مثال وایو، تاسو به پوه شئ. اوس کنجوګیټډ انزایمز ته نان پروټین پارت ته موږ څه وایو؟ کوفیکټر. اوس کوفیکټر درې قسمه دی. دا کوفیکټر نه، دا نان پروټین مالیکول درې قسمه دی. که دا نان پروټین مالیکول د انزایم ته د انزایمټیک ریاکشن په وخت کې اټیچ شو الوسټریک سایت ته، د اکټیویټ شو، انزایمټ اکټیویټي وشوه، انزایم بیا جدا شو، اکټیو سایت بیا د کوفیکټر ته بیا جدا شو. نو داسې کوفیکټر چې هغه انزایم ته اټیچ کېږي د څه په وخت کې؟ د انزایمټ اکټیویټي په وخت کې، دی به اول داسې چل وکړي، دی به اول ځان ته دا اکټیو سایت څه کړي، دا کوفیکټر ځان ته څه کړي؟ اټیچ کړي. نو دی به څه شي؟ اکټیویټ. که سپوز زه داسې وباسم چې د اکټیو سایت سټرکچر اول داسې و، ټیک ده، هغه د سبسټریټ لپاره کمپیټیبل نه دی. خو چې کله ورته هم کوفیکټر اټیچ شو دلته کې، نو د دې سټرکچر ریکټینګولر شو. د چا دپاره پیټ شو؟ د سبسټریټ دپاره څه شو؟ پیټ شو. نو اوس به دا سبسټریټ دې ته څه شي؟
دا سبسټریټ به د څه شي اټیچ شي. نو څه به جوړ کړي زموږ سره به جوړ کړي انزایم سبسټریټ کمپلیکس. خو د اکټوسایډ شکل چا بدل کو؟ د اکټوسایډ شکل بدل کو کوفیکټر. دا کوفیکټر ورته دی خوا پروت دی ورته څه شو اټیچ شو. چې اټیچ شو نو د اکټوسایډ سټرکچر ریکټنګولر کو، د ریکټنګولر کو هغې ته اکټوسایډ هغې ته سبسټریټ اټیچ انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړ کو انزایم سبسټریټ کمپلیکس. اوس چې کله انزایمټیک ریاکشن وشو نو انزایم چې په کوم شیپ کې و دی به واپس هغې شکل ته راځي. موږ ویلو چې یاره مطلب enzymes are not used during a chemical reaction. چې څنګه شکل واپس باقي شکل ته راځي. نو چې واپس هغه شکل ته راځي دې شکل خو مطلب ټراینګولر دی که نه، د ټراینګولر فارم ته راغی. او د دې ځینه هغه کوفیکټر ته څه شو؟ کوفیکټر ته جدا شو. چې کوفیکټر ته جدا شو دا انزایم بیا څه شو؟ دا بیا اپ شو او هغه سبسټریټ چې د کوم اټیچ شوی ګلوکوز دی څه ته اټیچ شو څه ته کنورټ شو؟ هغه کنورټ شو پروډکټ ته کنورټ شو. نو موږ وایو چې یاره کنجوګیټډ انزایم داسې انزایمز دي چې کوم په سایټوپلازم کې پراته دي. ټیک ده، یو سره پروټین پارټ دی یو سره نان پروټین پارټ دی. خو داسې کوفیکټر چې کله جدا کېږي کله اټیچ کېږي. چې جدای اف انزایم اپ ته انزایم اپ ته کار نه کوي، کمپلیټ نه دی. چې کله ګلوکوز په سیل کې راغی د انرژي ضرورت دی دغه ته اټیچ شو انزایم فنکشنل کو، انزایم فنکشنل سبسټریټ پراته ته کنورټ کو، بیا ته جدا شو. نو بیا پروټین بیا زموږ سره انزایم څه شو؟ ډي اکټیویټ شو، دی ته جدا شو. نو اوس هغه کوفیکټر which are loosely attached to the apoenzyme کوم چې اپوانزایم ته loosely attached دي. ټیک ده، easily detachable په اسانه سره جدا کیږي. ټیک ده، چې کله ریاکشن ختم شي جدا شي ضرورت نه، چې کله مطلب پکار دی چې اټیچ کیږي وته او ارګینیک ان نیچر دی دې ته موږ کوانزایم وایي. نو کوانزایم مثال به صحیح نیکوټینامایډ اډینین ډاینیوکلیوټایډ ډاینیوکلیوټایډ فاسفیټ کنه، دغه شان FADH2 دغه شان ATP دغه شان زموږ سره کوانزایمز. ٹھیک ده، دغه شان زموږ سره تایمین پایروفاسفیټ دا زموږ سره داسې مالیکولز دي یا پولیک اسید دا زموږ سره داسې مالیکولز دي کوم چې ویټامین ډیرایویټیوز دي، ویټامین ډیرایو شوي دي او هغه زموږ سره انزایمز ته کله اټیچ کېږي کله ته لرې کېږي. نو چې کله هم دا کوفیکټر د اپوانزایم ته اټیچ شو، دا کوفیکټر زموږ سره د اپوانزایم ته اټیچ شو، مطلب نان پروټین او پروټین راوځي شو، بیا به ورته څه نوم هولوانزایم. اوس دې ته را روان یو. ټیک ده، اوس بل پکې دی میټل اکټیویټر. دا ارګینیک ان نیچر دی کنه، خو میټل اکټیویټر څه دی؟ ان ارګینیک ان نیچر دی. اوس دا میډ اپ میټل آین دا په میټل آین مشتمل دی. دیم لوزلی اټیچ، دیم کله اټیچ کېږي چې کله پکاري او چې کله مطلب انزایم اکټیویټ نه پکار هغه انزایم نه پکار دی جدا کېږي. لکه د هیکزوکاینیز لپاره کوم میټل آین پکار دی؟ میګنیشیم آین. هیکزوکاینیز او فاسفوپروکټوکاینیز انزایمز دي. ATPز یو ATP سنتیټایز دی کوم چې د ATP فارمیشن کوي. ATP یو مطلب یو مالیکول کوم چې سیل انرژي ورکوي. نو ATP چې څوک جوړي دا غنوم د ATP سنتیټیز یا ATP سنتیز. اوس ATPز د انزایم کوم چې د ATP بریک ډاون کوي، ATP ماتي ADP ته ان ارګینیک فاسفیټ ته زموږ سیل د انرژي راکوي. نو دې ته ATPز انزایم وایي. نو د ATPز لپاره کوم میټل آین دی؟ سوډیم آین. اسی یو بل انزایم د کاربونیک انهایډریز کوم چې واټر کاربن ډای اکساید یوز کی کاربونیک اسید ته جوړي یا کاربونیک اسید مطلب هایدروجن آین ته بایکاربونیټ آین ته ډیوایډ کوي. نو دغه لپاره زنک آین پکار دی. د چې آیرن آین د یو میټل آین د کوم انزایم لپاره د اکونیټیز لپاره، کیټالیز لپاره، اکسیډیز لپاره، سایټوکرومز لپاره. ټیک ده. بل یو قسم کوفیکټر دا غنونه د پروستاتیک گروپ دا ارګینیک دا ان ارګینیک. خو دا ارګینیک هم کېدای شي ان ارګینیک هم کېدای شي. دا لوزلی اټیچ په کوفیکټر دا لوزلی اټیچ. دا کوفیکټر وکړه اټیچ کیږي کله بلر کیږي دا دوه. خو پروستاتیک گروپ یو داسې گروپ ته چې which is permanently attached to the apoenzyme کوم چې اپوانزایم ته permanently attached which is tightly attached to apoenzyme کوم چې اپوانزایم ته ټایټلی اټیچ همیشه د دغه انزایم سره. خو موږ وایو د انزایم خپل حصه نه ده، دا انزایم ته اټیچ شوي حصه ده او پرمننت پکې پرته ده. نو دې موږ پروستاتیک گروپ. د پروستاتیک گروپ مثال څه دی؟ لکه بایوټین یا پروډاکسین فاسفیټ یا سیمپل مثال دی هیم گروپ اف پراکسیډیز. تاسو چې اوس کوم انزایم ویلو د دې مخکې لیکچر کې انزایم پروډکشن موږ کریکټرز کې موږ ویلو هایدروجن پراکساید چې به ډیکمپوز کوو واټر او اکسیجن ته پراکسیډیز. د پراکسیډیز انزایم د لپاره چې هغه اکټیو شي کنه او هغه ته کوم کوفیکټر باټیږي هغه ته پروستاتیک گروپ هیم چې هیم ته اټیچ شونه دی بیا څه زموږ سره به پنځ تلي. هاو از د انزایم دوه قسمونه شو. د کنجوګیټډ انزایم څو قسمونه شو؟ دوه. د کنجوګیټډ انزایم زموږ سره دوه قسمونه شو. یو ته موږ وایو اپوانزایم، یو ته هولوانزایم. اپو مینز مطلب وداوټ کوفیکټر،
an enzyme without its cofactor. هر هغه انزایم چې کوم ته کوفیکټر نه دی اټیچ، کوم ته چې نان پروټین پارت نه دی اټیچ، صرف پروټین دی. ٹھیک ده، consist of only protein، صرف پروټین پارت، کوفیکټر وته نه دی اټیچ. نو this is inactive enzyme. دا انزایم څه دی؟ inactive دی. It requires proper non-protein part. The Apoenzyme knows proper non-protein part پکار دی for its proper functioning. نو دې ته موږ څه وایو؟ Apoenzyme. لکه د catalytic component of RNA polymerase. RNA polymerase یو انزایم دی، دغه چې کوم catalytic component دی ټیک ده کنه، نو هغه زموږ سره څه دی؟ Apoenzyme. د چا نه بغیر چې کله د ملټیپل یونټس هیم ګروپ میګنیشیم آین وته نه اټیچ، دا زموږ سره بیا بقایه څه دی؟ Apoenzyme دی. یا سپوز موږ به وایو چې پراکسیډیز انزایم د هیم ګروپ نه علاوه دا زموږ سره څه دی؟ Apoenzyme دی. یا موږ به داسې ووایو چې زموږ سره هیکزوکاینیز انزایم د میګنیشیم آین نه علاوه دا څه دی؟ Apoenzyme. نو موږ به داسې ووایو چې کله موږ د یو انزایم نه کوفیکټر لرکو دې ته موږ څه وایو؟ Apoenzyme. خو چې کله کوفیکټر او Apoenzyme یو شي، کوفیکټر او Apoenzyme یو شي، بیا به ورته څه وایو؟ بیا به ورته وایو هولوانزایم. دا اوس پوره انزایم دی، هولوانزایم. نو هولوانزایم چې دې کې به یو کوفیکټر راشي کنه، یو پکې Apoenzyme. Apoenzyme ته بل نوم موږ وایو پروټین پارت، کوفیکټر ته موږ وایو نان پروټین پارت. نو چې کله نان پروټین پارت او پروټین پارت راوځي شي، د پوره انزایم جوړ کړي هولوانزایم. نو که زه تاسو ته وایم چې هولوانزایم ماینس کوفیکټر، کوفیکټر دې خورا وړو، نو هولوانزایم چې کوفیکټر لرکو، د پوره انزایم چې کوفیکټر لرکو، بقایي څه کومه پاتې شو؟ Apoenzyme. او که د هولوانزایم Apoenzyme لرکم، ټیک ده، هولوانزایم سبټریکټډ مطلب Apoenzyme سبټریکټډ فرام هولوانزایم، هغه ته به هم کوفیکټر وایي چې تاسو په دې پوهیږئ. نو an enzyme consisting of protein part، کوم چې پروټین پارت پکې دی، لکه پروټین پارت ته موږ څه وایو؟ پروټین پارت ته موږ وایو Apoenzyme. as well as non protein part، هم پکې نان پروټین پارت دی، کوفیکټر پکې دی، نو دې ته موږ څه وایو؟ هولوانزایم. دا اکټیویټډ انزایمز دي، لکه RNA polymerase انزایم دی کنه، خو د دې سره هم کیټالیټک کمپوننت، هم سره کیټالیټک کمپوننت کوم چې مطلب Apoenzyme دی، هم سره هیم ګروپ ته نان پروټین پارت ته کوفیکټر دی، هم سره میګنیشیم آین میټل اکټیویټر دی، هم سره نور یونټ دی، ټیک ده. نو دا زموږ سره څه شو؟ کمپلیټ انزایم. نو هولوانزایم دې ته موږ وایو انکمپلیټ انزایم، انکمپلیټ انزایم. هولوانزایم ته موږ وایو کمپلیټ انزایم. خاص دا ولې دا چل کېږي چې مطلب دا انکټیویټ کېږي، دا ډي اکټیویټ کېږي، اکټیویټ کېږي. نو ځینې انزایم زموږ لپاره ډي اکټیویټ فارم کې پکاري، ټیک ده، انزایم ډي اکټیویټ کول غواړي. لکه سپوز زمونږ په ډایجسټیو سیستم کې BGIT ګیسټرو انټسټاینل ټریک کې چې کله الیمنټري کانال کې زموږ سره فوډ په ښکته باندې ډایجسټ ځي کنه، نو په هغه ټایم کې په معده کې اول انزایم سیکریټ کېږي پیپسینوجن. پیپسینوجن وروسته د HCl په ذریعه سره پیپسین اکټیو فارم ته راوړي. نو پیپسینوجن انکټیو دی کنه، نو پیپسینوجن Apoenzyme دی. پیپسینوجن څه دی؟ Apoenzyme دی. نو اوس دا په انکټیو فارم کې سیکریټ کېږي. ولې سیکریټ کېږي؟ ځکه که د په اکټیو فارم کې سیکریټ کېده، نو اکټیو فارم کې د سیکریټ کېده، نو زموږ د معدې چې کوم لاینینګ دی هم د پروټین نه جوړه، زموږ معده به ډایجسټ کوله، نو خو بیا غټ نقصان و. دغه شان ټریپسینوجن یو انزایم دی، ټیک ده، د لپاره 2 pH، دغه لپاره 8 pH کوم چې مطلب پنکریاټک جوس کې ټریپسینوجن، نو دیم زموږ سره په سره په انکټیو فارم کې، خو دا بیا د انټیروکاینیز انزایم په مدد سره د څه ته ټریپسین اکټیو فارم ته وروړي. نو دا زموږ سره انزایمز، ټیک ده. اوس چې دا تاسو ته پته چې انزایم چا ډیسکور کړو، نو د انزایم ډیسکوري او موږ چاله کریډټ ورکړو د دې بکنر له. بکنر was the first scientist, first biologist who discovered for the first time enzyme. دا چا ډیسکور کړلی؟ بکنر، ټیک ده. دغه شان first discovered enzyme ته موږ څه نوم وایو؟ زایمیز. او نه چې کوم انزایم ډیسکور شي دغه ته موږ زایمیز. او first crystallized enzyme ته موږ څه نوم وایو؟ یوریز. او نه چې کوم انزایم کریسټلایز شوی دی هغه څه نوم دی؟ یوریز، ټیک ده. دا تاسو ته فتح. او انزایم ډیسکوري چا کړو؟ د انزایم دا ټرم چا کاین کړو؟ کونه، ټیک ده، FW کونه. FW کونه یو بایولوژیسټ چې مطلب د انزایم دا ورلد کاین کړو، مطلب سجیسټ کړو. نور انزایم ډیسکوري کریډ بچر ورکو بکنر لا. فرست انزایم کوم دی؟ زایمیز. او بل سره یوریز. مونږ وی چې انزایم کلم پر اکشن کې استعمال شو، ٹھیک ده، انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړ کو، انزایم سبسټریټ کمپلیکس، خو چې څنګه انزایمټیک ریاکشن شو اق شانتي راووت، نه پر ریاکشن کې استانه اخلي، سب ریاکشن سپیډ زیات دی، ٹھیک ده. څنګه په هر سیل کې اباوت 2000 نه والا د 3000 پرځم کې څه دي؟ انزایمز دي. نو دا زموږ سره
CoFactor. نو موږ وایو چې نان پروټین پارت اف د انزایم ته موږ څه نوم وایو CoFactor. دا very essential for the proper function of enzyme. CoFactor چې دا د چا سره د conjugated enzyme. پروټین پارت تاسو Apoenzyme. CoFactor موږ سره درې قسمه ده. دا که زموږ سره مطلب لوز لاټیج نه دا زموږ سره Coenzyme د میډل اکټیویټر لوز لاټیج بار پروت دی. چې کله انزایم اکټیویټي کیږي به اٹیچ کیږي بیا به هول انزایم جوړي. چې دا دواړه ارګانیک دي. دا ارګانیک ته د انارګانیک د ارګانیک کې شي انارګانیک کوم کې شي خدا فارمالټی اټیج ټیک ده. دا زموږ سره انزایم مخته ان شاء الله موږ ماډلز په دې طریقه موږ مخته پروسیډ کوو. تاسو ته ریکوست چې زموږ د ویډیو چې څومره دي شیر کړئ او مطلب مرګ سره شیر کړئ. ډیر مننه.